په اختر کې به خزی هم عیدګاه ته ځي. ام عطیه رضی الله عنها وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، پیغلې پردهدارې او تر دې چې حایزې خزی دې هم د اخترونو اجتماعو ته ووزي، د خیر او د مسلمانانو دعاګانو ته دې حاضر شي. خو حایزې خزی به د لمانځه له ځای نه جدا ناستې وي. روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي.